السلام علیکم ورحمت الله. محترم پوښتنه کړې ده چې ژیره لرمه، یو قریب مې دی زما په ژیره ملنډې وایي، ډېرې بدې خبرې ورته کوي، حتی داسې الفاظ استعمالوي، وایي زما پر چشم دغونه وریښتان دي لکه ستا پر ژیره. نو دی وایي د دې سړي حکم چې دی محترمه، هر هغه څوک چې په ژیره یا په یو بل سنت باندې رچخند و ملنډې او استهزا وهي هغه کافر دی په اتفاق د امت سره. د ټولو مذاهب علماو پر دې اتفاق دی چې دا سړی کافر دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې ملنډې وایي. نو چې انسان کافر سو، نو له هغه وروسته کې له معاینې سره هر څه تعلقات درلودو هغه زنا ده. دی به اوس تجدید د نکاح کوي، تجدید د ایمان به کوي. محترمینو، دا ایمان ډېر په اسانه د یو انسان څخه ځي، څوک په ځان نه خبر کافر سوی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي په آخر زمانه کې به صفونه صفونه پر لمانځه ولاړ وي، خو مؤمنان به نه وي، لمونځ به هم کوي خو مسلمانان به نه وي. هغه یې وجه هم دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت موږ ته داسې معمولي شی اوس معلومیږي، په ژیره ملنډې وو، په لنګوټه ملنډې وو، که یو چا ژیره و لنګوټه درلوده موږ وایي دا څه سرایي شوی ده. هغه د کافرانو لباس و د کافرانو چمونه زموږ اوس خوښ دي. نو کافران خو د الله دشمنان دي، د الله د رسول دشمنان دي. هر هغه عمل چې د کافر مسلمان انتخاب کې ځان دپاره او خوښې کې به دی سړی کافر کېږي. نو دا په ژیره ملنډې وهل، په ژیره رشخند وهل، دا کفر دی، دا کفر دی محترمه. هر څوک چې کوي کافر دی. کافر معنا څه؟ که ایمان بیرته نه کینوي، دغه انسان که مړ سو ابدالابد به په دوزخ کې. الدعامه لمعرفة احکام سنة العمامه اویایمه د محمد بن جعفر القطانی رحمت الله علیه کتاب دی. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.